الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا من يطع الله ورسوله فقد رشد ومن يعصيما فإنه لا يضر إلا نفسه ولا يضر الله شيئا. قال الله تعالى في القرآن الكريم والفرقان الحميد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. وقال الله تعالى في مقام آخر: فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما. صدق الله العلي العظيم ونفعني وإياكم بآياته والذكر الحكيم. إنه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم. قال النبي صلى الله عليه وسلم: الإشراك بالله وعقوق الوالدين. وقال النبي صلى الله عليه وسلم في مقام آخر: رضا الرب في رضا الوالد وسخط الرب في الرب في سخط الوالد، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد بعدد من قعد وقام. اللهم صل وسلم على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى سائر الصحابة والتابعين وعلى عبادك الصالحين. دوستان و عزیزانو، الله رب العزت د انسانی د مخلوق د تخلیق او د افزایش او د آبادی د سیوا کېدو دپاره الله رب العزت یو قانون جوړ کړی. قانون دا دی چې الله رب العزت انسان آدم علیه السلام پیدا کړو، بی بی حوا پیدا کړه، د هغه ځای نه د انسان پیدایش شروع شو. د قیامت د سهاره پورې چې کله سړی نارینا زنانا ای سره واده کوي، د نسلونه به دنیا ته راځي. او دا یو قاعده کلیه ده، کا مسلمان دی که غیر مسلمان دی، کا زناور دی که هر مخلوق دی، نو الله رب العزت یو قاعده کلیه جوړه کړې، یو طریقه کار جوړ کړی. هم په دغه طریقه کار باندې چې کله ماته مسلمانان د خپل اولاد پرورش کو، د وړوکوالي نه ورته دین نه ښایي، د وړوکوالي نه ورته دین په دې ځکه نه ښایي، مړه بیا به مولا ټایپ شي، بیا به قاري ټایپ شي، بیا به داسې شي او بیا به داسې شي، او دې ته مړه لږ دنیاداري پکې خوند کوي، د دوره مولاتوب او د دوره صوفیتوب هم خوند نه کوي. نو چې کله هغه اولاد لوی شي، نو بیا څه چلو کي؟ والدین ورته واده وکړي. چې والدین ورته واده وکړي، بیا خدای د الله د لارې نه خبر خو نه، او د قال الله او د قال الرسول نه خبر نه، د قرآن نه خبر نه، د حدیث نه خبر نه، د شریعت نه خبر نه، د دین د مسائلو نه خبر نه. دا ورته پته نشته، صرف دا ورته پته چې مور د خپو د لاندې جنت دی، قدمونو د لاندې جنت دی، خو دا ورته پته نشته چې پلار د جنت دروازه. حالانکه نبی کریم صلی الله علیه وسلم ارشاد فرمایلی دی چې د کبیره ګناهونو کې دوه غټ ګناهونه دي: الاشراک بالله وعقوق الوالدین. جړومه د الله رب العزت نافرمانی کوي، وړومبه د الله رب العزت نافرمانی او اکبر الکبائر ټول نه غټه کبیره ګناه چې د الله سره شرک کول.
ورپسې دویمه غټه ګناه چې ده د والدین نافرماني. ما ته دلته کې څه چل کو هر دویم کس را رسېږي اولاد مې نافرمانه دي، جوابونه راګرځي رانیغېږي راته. ما ورته ته دي والد بچي ته ووایه چې ته ته وړوکی لوی کړی چا یې چې په کټ کې به تشهیري ته به چا وینځلې، چا به سنبالولې، چا د سره شوګیرې کړي دي، چا د سره وختونه تېر کړي دي، چا د سره لږې تندې او تغدې سړې تېرې کړي چې ته نن را لوی شوې مور پلار راته واده وکړو نو ته دې حد ته ورسېدې چې څه خبره یا څه عیسا یا څه خبره نو ډایرکټ پلار ته سر خواښې کښېنې. ته د سر خواښې نه پیدا یې که ته د مور پلار نه پیدا یې. افسوس ما ته په دې خبره باندې راځي چې انسان په دنیا کې دا حال دی چې دې سترګې بدلې کړي چې واده وکړي نو تاسو دې خبرې ته سوچ کوئ چې ورځ په قیامت چې یو چا نه یو نیکي وغواړي نو هغه ځای کې به څنګه حال دا خو درته الله رب العزت دنیا کې وجنت کوي. دوستانو عزیزانو عرض مې دا دی وړوکوالي نه خپل بچو ته دین ښایي که چېرې تاسو خپل اولاد د الله او د الله د لارې نه د الله رسول د لارې نه خبردار کوي پر رب یقینو که دا نافرمانۍ به ختم شي، دا سرکشۍ به ختم شي، د کورونو دا جنګ جګړې به ختم شي. ای ته به پته ولګي چې د الله رب العزت تر هغې مانه نه رضا کېږي تر څو مانه پلار رضا نه دی. دا ګورې حدیث شریف دی تر څو د نه پلار خفه دی خدای د نه هم خفه دی. دا نن یو کس ته ورته ووایه یو کس ته ووایه تاسې مونځونه کوئ کټه بره کېږي پلار د نه خفه دی قسم بالله ټوله دنیا د نه خفه ده. ملګری د چا نه خفه شي مینتونه ورپسې کوي جرګې ورپسې دیږي که پلار د نه خفه شي خپله خیر دی پروا نشته. پرونه یو ځای کې زه ناست وم قسم بالله هغه پلار ته یې داسې بدې ردې کنځلې کولې مور ته کنځلې کوي دا کمې معاشرې ته زموږ خلک راغلي چې د چا نه پیدا یي کم پلار نه پیدا یي د کم مور نه پیدا یي د هغې عزت ختم شو. عزت د چا کوي زورور سړي مخې ته عزتدار هغه مخې ته تابعدار او جي جان چې داسې سړی ما نه مخې ته راشي او سټ کې ته یو د زم وباسم وایې ورکړه چې زن دې برابر ته خو هسې رذیل یې بدبخته یې د مور پلار نافرمانه یې طاقتور مخې ته زورور مخې ته ته سر کته کې جي جان ورته کې هلته که په پلار باندې خپې کېدې په مور سر ګرځې العیاذ بالله مور پلار ته هغه کنځلې کوي چې دلته کې کسان ما څخه راشي په رب یې کړو په خوله مې نه راځي. ما چېرته په ژوند کې داسې کنځلې نه دي اورېدې هغه کفریات وایي چې توبه وباسي. دوستانو عزیزانو عرض مې دا کولو الله رب العزت دوه ګناهونه د الله رب العزت ته ډېر زیات مقبول دي. اکبر الکبائر کبیره ګناهونه دي. لومړی د الله رب العزت سره د شرک او خدای دې نه بخي. دویم د مور پلار نافرماني وکړه خدای درته تر هغې مرګ نه راولي تر څو پورې خدای ذلیله کړی او رسوا کړی دی. د خدای نیکبخته ته راغلی دنیا ته د دی د لاسه یې د هغې نه خپې وې هغې سره ظلم زیاتی کوي. چېرته یو پلار د خپل بچي بد غواړي چېرته یو مور د خپل بچي بد غواړي د زړه ټوکړې د لوی کې ښځې وله وکړي بس هغه ښځې صحیح ورته په وخت ریډیو ورته جوړ شي بس په وخت کې ورته پس وکړي بس مور پلار سره په جنګ جګړو باندې کوم انسانیت دی دا کومه معاشره ده. داسې خو هغه هندوان هم نه کوي هغه پنډتان هم نه کوي هغه عیسایان هم نه کوي یهودیان هم نه کوي. دې مسلمانانو کومه رشته سمه روغه پرېښوده. هغه ورځ ما پسې یو فون کړو ما ماسپښین لمونځ کوو هغه ځای کې ما ته یو کس فون وکړو استاد وي زه کور خرڅوم. ما یې ولې وي زه خپل زوی له عیسی ورکوم یې سپر خواښې یې راته کېنولې پاسینه ما یې ورکړه زه درالم چې ورپسې څو تلم هغوی بیا تښتېدلي مې خدای دې ما لاس ور الله نه کړه نو زه تا سره بیا حساب کتاب کوم چې ته دې سپر خواښې راوړې که دې مور پلار راوړې. دوستانو عزیزانو زموږ معاشره برباده په دې باندې ده چې مونږ واده وکړو سترګې بدلې د الله رب العزت نافرمانۍ داسې حال کې شروع کړو چې خدای نه پېژنو نعوذ بالله ښځه پېژنو او ګوره بیا ښځه څه چل کوي هغه هم دې شرمۍ لږې پیسې خو لیټ کړه که نه تنخوا کې وله پیسې ور مه کړه شاپینګ وله ومه کړه د برچو خرچه کې اخوا دې خوا دغه وکړه د باندې هم سم اډر چلی که نه هسې د غوږ نه دې تاوی او سم ګډۍ را کټۍ دی مجال شته خو سره څه بیا چېرته شاپینګ مال ته لاړ شي یا داسې هوټل موټل ته لاړ شي بیا سره که خیر دی که بې غیرتۍ حد د باندې را شي پخ ورته ګرځې خیر دی
ولکه په پسته خوله باندې په خواږه خوله باندې که مور ته که پلار ته جي جانو کې نو ګناهګارېږي. دا پورې حقیقت دی د دې معاشرې. دا د خدای پاک په دې دنیا کې دا زور وباسي، والله که دا خلک په دې پوهېږي. دوستانو عزیزانو عرض مې دا کولو، یره ما سره د دې خبرې پیدا شي چې نن سبا اولاد ته مونږ دین نه ښایو، هغه دین فرمانۍ ته رالل، را روان وخت به داسې راشي چې دکه مور پلار به بیا اولډ هوم ته لیږي څنګه انګریزان چې لیږي. څه چل به کوي یا به څه وایي؟ ټیک ده ستا بچی یم چې څنګه بچي د زناور دي داسې ستا یو بس خبره ختمه، بیا به اولډ هوم ته لیږي. دوستانو عزیزانو مونږ غیر مسلمه نه یو، مونږ بېدینه نه یو، مونږ الحمدلله مسلمانان یو. خپلو بچو ته دا د ربیع الاول راغی، خپلو بچو ته د نبي علیه الصلاۃ والسلام سیرت وښایي چې نبي علیه الصلاۃ والسلام سیرت څنګه دی، د نبي علیه الصلاۃ والسلام صورت څنګه دی، لباس څنګه دی، اولاد څنګه وخت تیر کړی دی. او نبي علیه الصلاۃ والسلام څومره په دنیا کې د خلکو دپاره د هدایت رڼاګانې خورې کړي، خپل اولاد ته وښایي داسې. د نبی علیه الصلاۃ والسلام د محبت خبرې ما تا کو، خو د نبی علیه الصلاۃ والسلام د سیرت او د صورت نه بل اولاد نه خبرو. په دې ما ته ډېر افسوس راځي. او وجه دا ده یره مړه بیا به بچي مولیان شي، بیا به صوفیان شي، بیا به حافظان ټایپ شي، لږ څه کو لږ خوند کوي که نه. خیر دی لږ لږ اسلامي ټچ ولا ورکو. او اسلامي ټچ څنګه یې ورېږه اوس درته بله ووایم. ما ته چې سکول دپاره بینر جوړو که نه، نو په هغې کې آیات لیکو چې څه شی کوو، په هغې کې آیات لیکو، خو دا نه کوو چې خپل بچو ته د آیات په ژوندون کې په ژوندون باندې دکه مور پلار پسې بدې ردې وایو، جنګ جګړې ورسره کوو، بیا چې مړه شي بیا ورپسې خیراتونه کوو. په ژوندانه دی ورسره ښېګړه نه کوو. دا ګورې د ژوند حقیقت دی چې انسان ژوندی نو بې قیمت دی، خو چې مړ شي بیا د خلکو سره قیمت پیدا کوي. دوستانو عزیزانو عرض مې دا کوم چې په خپله معاشره کې په دې باندې نظر واچوو چې دا نافرمانۍ ختمېږي به څنګه، او د دې روکتام به څنګه کېږي. د دې یو واحد حل لا دی، خپل بچو ته د نبي علیه الصلاۃ والسلام سیرت وښایي، خپل اولاد د عباداتو پابند کړي، خپل اولاد د معاملاتو په صحیح طریقې باندې لارې ته راولئ. دا نه چې د رور حقې والي، د خور حقې والي، د ګاونډي حقې والي، پردی حقې والي، ټول ورپسې راځي ورونه ورته ډبوي او دی په تهجد ولاړي. دا تهجد او دا مونځونه د خدای نه قبلوي. خلکو حصې دې خوړلي، خلکو جایدادونه دې خوړلي، د خلکو ځمکې دې خوړلي، انډرپلۍ کې، خورۍ کې، لانجې کونجې کې، جوارۍ کې. خدای دې تر هغې نه بخي چې تر څو دې پردی حق نه وي ورکړي. دوستانو عزیزانو دین چې دی هغه شفافیت غواړي، کرلین غواړي. ډوب بوب نه چلیږي، دا نه چلیږي چې هغه ځای کې فرشتو ته بس یو لوډ په لاس کې ورکړه وبځم، ولې دا پاکستان عدالت دی چې ته وپایې کې اوسې. دوستانو عزیزانو ګرانه مرحله را روانه ده. په ګرانه مرحله کې الله رب العزت هغه انسان پار کوي چې کوم انسان الله رب العزت په دربار کې په مینت او په زارۍ او په عاجزۍ باندې وخت تېر کړی وي، او الله رب العزت د اوامرو پابندي کړي. د الله رب العزت خو انسان ته اختیار ورکړی، جنت جهنم یې څه دپاره جوړ کړی؟ د رحمان لاره یې درته ښولې ده، شیطان لاره یې درته ښولې ده چې کومه ځای ستا خوښه ده، آپشن یې تا ته درکړی دی. الله رب العزت د فرمانبردارۍ ان الله یأمر بالعدل والاحسان. الله رب العزت تا ته امر کوي د احسان او د عدل او د انصاف. انصاف وایي ټولو ته یو شان، عدل ویل کېږي دا ته چې هغه انسان ته ګوره د هغې حساب هغه ته ورکوه، دې ته ویل کېږي عدل. عدل چې دی د انصاف نه اوچته درجه لري. خیر اب بیا موضوع بدلېږي، همدغه رنګ چې کله په ژوند کې ته وخت تېرې او مسلمانانو کې وخت تېرې، په عدل او انصاف سره وخت تېروه. مسلماني دې ته ویل کېږي چې ته معاملات کره ساته، الله رب العزت سره اخلاص سره عبادت کوه. ما تا که عبادت کوو نعوذ بالله ټوټل په سوچونو کې ولاړ، د الحمدلله رب العالمین والے تر سلام پورې ټوټل خلک په سوچ کې ولاړي او په دې حد کې ولاړي پلانکي سره پیسې دي، پلانکي سره مې دا خبر ده، ټول حساب کتاب هم پاته په موږ کې کوو که نه کوو. امام که غله شي پروا نشته، که 15 رکعته وکړه که 3 وکړه خیر ده، ما پروا نه کوي.
دوستانو عزیزانو عرض مې دا کول چې الله رب العزت ماته مسلمانان پیدا کړي د مسلمان د کورنۍ نه پیدا کړي ماته به د ډرامو والا پیښې نه کوو ماته به د ټیک ټاکرانو پیښې نه کوو ماته به د بيدین او د غیار خلکو پیښې نه کوو ماته به د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په سنت باندې عمل ځکه په قبر کې په حشر کې په هغه ځان کې ماته نه دا تاسو کوي چې من ربک ما دینک من نبیک رب دې څوک دی دین دې څه دی او نبی دې څوک عمل دې پکړو نه جواب باور کې او عمل دې په نو کړه کنه دا به دا نه چلیږي دور بلډینګ جوړ کړ دور به ډالر جمع کړي دور به پراپرټي پر کاو دی دور به دا کړی دور به دا وته نه دا خبرې ځان سره پرې د عمل دې سوره کړي چې سوره دې عمل کړي دا عمل مطابق به خپل نه جواب عمل دې سے پرو پر رب یقینو کا خپل دې غاګو بالکل لا ادري کې به جواب الله رب العزت ممتاز لپاره عمل کولو توفیق را نصیب کړي واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين